رسول الله صلی الله علیه و سلم با لا محبتنا ماشومان په لقبونو سره رابلل. انس رضی الله عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم با وړې زینب بنت ام سلمه رضی الله عنهما سره لوبې کولې او له ډېرې مینې به یې ورته ای زوینب ویلې.